عمل جوړ شوی دی اسلام پر اگر چې دا ویل شي چې پاکستان کا مطلب کړو لا اله الا الله مگر دا خبره موږ کوو بچو تاسو ته راکاله جو د سکول په کتابونو کې لیکلی نه چې تب سوال شي چې بینا پاکستان څنګه جوړ شو چا جوړ کو نو دې بچو ته وای وې دا پنجاب نه شاعر راغی هغه خوب ولي دا بمبئی نه محمد جنا راغی هغه و هغه تعبیر راوستو پیرنګي او تختو فکر کوي جی الکه ته خو تا هزار په خوب او تختو نه زبده ومنم چې جاي چې لا پیرنګي غلی تر دې مسلمان نو دا ټول لو بچ دا دین تاسو ته دا خپل سبق تل تدا خي چې تاسو نه بچو خپل تاریخ د نیر کی خپل مشران د نیر کی کومه خلک چې تاسو دا حق ته پاره وي خپل سرونه قربان کړی دي په کلونه جل خانه خوړې جدادونه د بد کړی دي هغه خلک تاسو د نظر نه پناه کی او په یو په بل امسر کی